السلام عليكم من اول امید ترام چې تاسو به ټول راغ جوړ به وي علی شاه 007 عزتمنو سره د تعارف مختار جن دا د دوبۍ ته تلې ده مینه والو مسافر وسره په زبردستۍ باندې غلط کار کړی دی دغه مسافر ته عزتمنو سنن شاه په جواب کې څه وایي هغې مینه والو ما سره د ویډیو تر اخره پورې وګوره چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي دې معلومات نه مخکې اړوند زه تاسو ته دا یادګي نه وکړم تاسو که چارې زموږ په دې په سوپر کلک چینل کې نوي وي چینل هم نوي سبسکرایب کړی مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې او سره د ټلۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي اوس عزتمنو په سوشل میډیا باندې هم دغه خبرونه روانو چې یعنی ته علی شاه 007 په دوبۍ کې شو وه چې مسافر وغلی دی په زبردستۍ یې ترېنه غاړه اخیستې ده او بیا یې بوتلې د دیرتا وسایل ته کې غلط کار هم کړی دی د هغې په باره کې عزتمنو سنن شاه بیا هم داسې خبرې کړې دي او ویلې دي چې دغه مسافر چې دی دا زموږ د سر تاجونه دي خو دغه شان ته یو نیم مسافر په کې راشي دنته بېغیرتوب کارونه وکړي خو مینه واله چې موږ په خپله مې دغه ویډیو وکتله نو دغه خبرونه دروغ وو دا کیسې رښتیا نه وو مینه واله چې دا کوم تصویران او هر څه چې شریکېږي نو دی چې دی مسافر ته یو پیغام ورکړی دی او ویل دی چې زموږ په پرانکیزي کې یعنی په دوبۍ کې زموږ شو ده او ټول مسافر دی راشي او علی شاه 007 سره دې ملاقات وشي مینوالو علی شاه 007 وایي چې زه نوره زندگی بس په دوبۍ کې تېروم دوبۍ زندگی ډېره ښه خسته زندگی ده او ښه آزاده زندگی ده او پلار مې هم دوبۍ ته بس نوره غواړم موږ به نور ټول خاندان په دوبۍ کې به اوسېږو مینوالو سنن شاه دغه پیغام ورکړی دی او ویل دی چې زموږ په دوبۍ کې شوګانې دي او ټولو مسافرو ته دغه خواست ده چې زموږ دغه شوګانو ته تیاره شي او خوندونه ترېنه دي وادي زموږ د عزتمنو ته نن ورځې معلومات د دې ځې پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ ده سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې او سره د ټلۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.